السلام علیکم زما خوږو مینوالو ما نن تاسو دپاره یو ډیره ښایسته او خوندوره ویډیو راوړلې ده تاسو چې دا ویډیو ګورئ تاسو به وایئ چې موږ چېرته په یورپ کې ګرځو حالانکه تاسو به یورپ کې نه یې تاسو به دا د پاکستان روډ دی زه تاسو سره اوس د کوم روډ خبره کول غواړم زه داسې یو ښایسته روډ دی چې دا روډ چې دی دا ډیره غازی خان نه یعنی د پنجاب نه شروع شوی دی او په بلوچستانه پورې رسیدلی دی دا دواړه زه تاسو وایم نو دا روډ چې دی دا ټول 12 کیلومتره فاصله ده خو دا دومره ښایسته جوړ شوی دی چې تاسو به حیران شي پخوا به چې کله خلک په دې روډ باندې تلل نو د دې فاصله به وه شپږ ګنټې اوس چونکې دا روډ جوړ شو نو د بلوچستان او د پنجاب چې کومې فاصلې دي هغه ډېر زیات رانږدې شوي دي دا روډ د جاپان یو تنظیم دی چې د هغې جیکا نوم دی د هغې په مدد سره دا جوړ شوی دی دا په جولای 2016 کې په دې باندې کار سټارټ شو او دا په دسمبر 2019 کې یعنی په درې کالو کې دا جوړ شو او تاسو ته پته شته دی چې په دې روډ باندې چې کوم پلونه جوړ شوي دي هغه ته پوله دي د سټیل پلونه دي چې د هغې میاد چې دی دا 100 سال دی که چېرې فرض کړو موږ خلک په دې باندې اورلوډ نه کړو کیدای شي چې د 100 کالو نه زیات هم په دې باندې د دې میاد جوړ شي دویمه خبره دا ده چې دا روډ چې کوم د دې روډ خو بیا نه به زه تاسو ته دا وایم چې په دې روډ باندې تاسو ته یو ښایسته کلا راځي چې دغه کلا نوم دی فورټ منرو دا د ډیره غازی خان نه 85 کیلومتره لرې ده او د که د ملتان نه تاسو حساب واچوي نو 185 کیلومتره ده یعنی دا روډ چې کوم جوړ شوی دی دې ته د کوه سلیمان چې کوم غرونه دي دا ټول هغه رینج کې دا راغلي دي نو زه تاسو ته دا ویل غواړم چې یاره که تاسو څوک شوقیان وي د سیل نو تاسو په زندګۍ کې یو ځل ضرور دا روډ وګورئ او ډیر زبردست زما خو ډیر زیات خوښ شو چې دا دې روډ وړاندې به په دې روډ باندې دومره سیلانیان نه تلل خو چونکې دا روډ جوړ شوی دی نو اوس سیلانیان ډیر زیات راځي دا روډ چې دی د دې دوه فیزه کې دی دا روډ فیز 1 خو کمپلیټ شوی دی یعنی دا د فورټ منرو نه چې کوم سټارټ شوی دی او د راکی ګاج دا نېشنل های وی چې کوم دی دا ان ایس ان دی دا ان 70 وی دا کمپلیټ شوی دی په دویم روډ باندې کار شروع شو د ډیره غازی خان نه دا 85 کیلومتر نور روډ دی هغه نامکمل دی خو چونکه د سوجوهات د وجې هغه زر سات لا پاغي باندې کار نه روان الله دیو کی چې هغه کمپلیټ شي دا به ډیر خوند کی زه یم چې الله پاک دې زمونږ د ملک نور هم ترقیو کی چې دا غره خشتغشته روډونه مونږ ته جوړي او دې سره تاسو نه زه اجازه غواړم د الله په امان